پټرول نه او پټرول پاویور ورکه پاویار ته هغه پټرول چیرې دا اتیو اتیا پټرول نه لرو موږ دا یو پټرول لرو نه خو اتیو پټرول نه لري سپیشل پټرول اتیو پټرول به خلاري نه نه خته یو لیتر تیل دلته واچو یکی از امی چی لیتر است ما یک لیتر مال اینجا چی میکنیم پیمانه میکنیم که آیا این چقدر لیتر از یا پوره است یا نیست ما ببینید یک لیتر ما اوجا زدیم در اصلی پایه اینمی که هستی استاندارد یعنی کم نیست اوجا تا پایه شما ببینید اینجا پایه میدن یک لیتر است 70 افغانی شد یک لیتر است این پولش هست این لیترش هست و اینجا ما همون یک لیتر از این انداختیم ماشاءالله یک لیتر از این لیتر از این پوره است تل 92 است و مشتریا که میای باز ما این پایپ هم برش میچکنم که صحیح دا که دا بیت خالی که پټرول څه دی وروره دا نه خامخ لري دا 92 پټرول دی او 92 لرو نور نه لرو چې مشتریان دغه شکایت کوي 80 نه لرو چې مشتریان شکایت کوي 92 په څه ورکه پاویو او بیا خیر سه ډیزل چیرته دی ډیزل هغه پای دی دوه ډیزل او